السلام علیکم محترمو لیدونکو او مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټډیو ته خارا غلاست امید لرم چې تاسو ټول برابر تروق او جوړ اوسئ رازو په دغه لیکچر کې موږ د ډرا پینل څخه د سرکل کمانډ وایو او د هغه اقسام وایو چې په څو قسمه د څنګه کاریږي نو راځي چې پیل وکړو کچیر مو چینل نوی سبسکرایب کړی یا هم زموږ چینل ته نوی راغلی یاست نو زموږ چینل سبسکرایب کړی او د بیل آیکن باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوی ویډیو در تاسو ورسی. بسم الله الرحمن الرحیم رازو خپل درس ته ادامه ورکوو. د ډرا پینل څخه مو د لین او پولی لین کمانډ ویلې. اوس راځو سرکل کمانډ ته. راځو په سرکل کمانډ باندې کلیک کوم. څنګه چې زه په سرکل کمانډ باندې کلیک کوم نو دلته ماته وایي سپیسیفای سینټر پوینټ، یعنی هغه مرکزی نقطه د دایرې دپاره ته چیه که مشخصه کړه. ورته همدغه مرکزی نقطه شوه. د هغې نه وروسته راشه وایي شعا ورکړه، دغه دایرې ته څومره شعا ورکول غواړې. که چیرته تر سره شعا وي نو شعا باید ورکړي، او که چیرته تا سره قطر وي نو دلته وګورئ دغه کمانډ لاین کې نو دلته موږ سره ډیامیټر ده. که چیرته قطر ته معلوم وي نو ډیامیټر ورکړه. راشم ډیامیټر باندې کلیک کوم. ورته د دې قطر د موږ سره څو وي؟ دېرش سانتي. دا د یو سرکل ما رسم کړه چې د دې نقطې نه تر دې نقطې پورې قطر یې څومره ده؟ دده دېرش سانتي. دا خو د ډرا پینل څخه مو راوړه. راځو ډرا مینو څخه هم موږ کولی شو چې سرکل لاړو. په دې باندې کلیک کوم. دا د موږ سره سرکل چې بیا دا یو شپږ قسمونه لري دغه سرکل، نو چې دا به هر یو موږ کار کوو. راځم د شارټ کټ کې نه موږ کولی شو چې راوړو سي انټر. سي انټر کله چې سي انټر واخلم نو دغه اقسامې دي، ټو پوینټ غواړي، تھری پوینټ غواړي، ټانجنټ والا غواړي، نو چې دا زه تاسو ته اوس وایم. نو مخکې له دې نه چې ته هغه سرکل ته سینټر پوینټ انتخاب کړې نو تا ته وایي چې کوم قسم یې کاری دلته ته کولی شي. نو زه ورته هم همدغه سینټر پوینټ ورته انتخابوم. هغې نه وروسته مخکې خو مې قطر ورکړه. اوس که چېرته زه شعا ورکړم دېرش سانتي، نو دا سرکل به نظر هغې ته دوه چنده شي، ځکه موږ دا یوازې شعا ورکړله او دا مو چی ورکړی او قطر ورکړی و. نو دا انتخابوم او ډیلیټ کوم. د دې نه وروسته به راشو دلته کلیک کوم. نو دلته هغه د سرکل ماته اقسام ښایي. که چیرته موږ ته د یو دایرې سینټر او شوا معلوم، یعنی سینټر او ریډیوس، نو بیا د دې څخه استفاده کوم. که چیرته موږ ته هغه مرکزی نقطه معلوم وي او قطر معلوم وي نو بیا د دې سرکل څخه استفاده کوو. چې مخکې مې د دواړو څخه استفاده وکړه، اوس راځم همدغه سینټر پوینټ او ریډیوس څخه به استفاده وکړو. که چیرته زه دغه کمانډ باندې یو څه وخت دپاره ودرېږم نو د دې هغه استعمال طریقه راته ښایي. وایي دغه کمانډ چې دا د سینټر او ریډیوس ترمنځ ده، یعنې دغه دایره چې ته رسمی نو لومړی به ته چیه کې ورته سینټر پوینټ انتخابې، د هغې نه وروسته به چیه کې ریډیوس ورکړې، چې هلته شمارې هم ورکړې. د هغې نه وروسته راځم په ده باندې به کلیک کوم. راځم هغه سینټر پوینټ ورته مشخص کوم. ورته همدی سینټر پوینټ شو. هغې نه وروسته چی ورکوم؟ شوا. ورته هم پنځلس سانتي دي چی ولري؟ شوا دې ولري. د هغې نه وروسته راځم بیا هم دلته کلیک کوم سینټر ډیامیټر. د دې څخه هم استفاده کولی شم. په ده باندې کلیک کوم. راځم ورته هم سینټر پوینټ دی دغه نقطه وي. مخکې مې شوا ورکړې وه کنه پنځلس، اوس پنځلس به چی ورکوم؟ ډیامیټر به ورکوم. که چېرته ته ډیامیټر کاروې نو ته باید ډیامیټر ورکړې. ورته یم پنځلس. نظر دې سرکل ته، دا سرکل څه شو؟ دوه چنده شو. د هغې نه وروسته راځمه بل راځو موږ سره ټو پوینټ ده، یعنی د دوو نقطو په واسطه ته هم کولی شي چې یو سرکل څنګه کې ډرا کړي. په ده باندې کلیک کوم. چلته مخکې موږ ته راغلی او ورته یم یو سرکل ما ته ډرا کړه چې لومړنۍ نقطه یې دا وي او دوهمه نقطه یې کومه وي؟ ورته یم دوهمه نقطه یې دا وي. دا د یو سرکل یې موږ ته چی کړ؟ ډرا کړ. قطر ما ته معلوم نه ده، نه موږ سره ریډیوس معلوم ده. خالص ټو پوینټ، یعنی دوه نقطې موږ ته معلومې دي. نو دوه نقطو په واسطه کولی شو داسې یو سرکل څنګه کړو؟ ډرا کړو. د هغې نه وروسته راځم تھری پوینټ، یعنی د درې نقطو په واسطه موږ کولی شو یو سرکل څنګه کړو؟ ډرا کړو. په ده باندې کلیک کوم. ورته یم یوه نقطه دې دا وي، بله نقطه یې کومې وي؟ راوشم ورته یم بله نقطه یې دا ده، بله نقطه. قطر موږ ته معلوم نه ده، قطر چار څومره وي؟ خالص هماغه نقطو کې موږ کولی شو چې یو دایره شی کړو ډرا کړو. ورته یم بله نقطه یې دا وي. دا د درې نقطو په واسطه موږ یو سرکل هم دلته ډرا کړو. د هغې نه وروسته راځم بل موږ سره کوم قسم ده، ټنجنټ، ټنجنټ ریډیوس، یعنی دوه دانې ټنجنټونه، یعنی مماسونه تا ته معلوم وي او شوا دې دایرې معلوم وي. نو بیا د دې څخه استفاده کوو. په ده باندې کلیک کوم. زه ورته یم ماته دې یو سرکل ډرا شي چې یو ټنجنټ دې د دې سره وي او یو ټنجنټ دې د دغې دایرې سره وي او شوا دې څومره وي؟ شوا دې ورته هم پنځلس وي.
نو دا موږ سره یو دانه سرکل ډرا شو چې یو مماد دې سره لري او یو مماد دې سره لري او شوا چار سمره تاسو ور کړی نو موږ نه شوا اخلي دغه نه وروسته راځم کچیر ته موږ سره درې دانې دایره موجودې وي مثال په ډول یو دایره دې سره دلته موجوده ده یو دلته یو دلته غواړم چې دې سره دې سره او دې سره چې کوم یو دایره دې په منځ کې ډرا کوم چې دې سره مماس ولري دې سره او دې سره قطر ماته معلوم نه ده او نشوا ماته معلوم نه چې دې دې سرکل هغه قطر او شوا به سمره یې راځم ورته یم ټنجنټ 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 په باندې کلیک کوم ورته وایم یو مماس دې له دې دایرې سره وي بل مماس دې له دغه دایرې سره وي او بل مماس دې له دغه دایرې سره وي داسې یو دایره موږ ته ډرا شوه خو ماته قطر معلوم نه ده چې څومره د دې قطر ده اوس به راشم قطر وګورم چې قطر یې څومره ده بلکې ریډیوس یې ګورم نو د دې هغه شوه موږ سره 15.2 دومره ده نو ما د خالص هغه درې دانې مماسونه معلومو نو په دې خاطر موږ د دې دایرې څخه استفاده کوو نو دا موږ سره د سرکل هغه اقسام چې دغه شپږ قسمونه لري نو دا زموږ د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت د خدای په امان.